پاکستانی استازي یو ځل بیا تور لګولی چې د کډو ژمنو سره افغان طالبانو د ټي ټي پي پر وړاندې کوم ګام نه دی اخیستی. سلام ستړي مشئ، پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. په ملګرو ملتونو کې د پاکستان استازي منیر اکرم د دغه سازمان امنیتي شورا ناستې تبدیلي او تورې لګولی چې په افغانستان کې ځینې ترهګرې ډلې لکه د پاکستان تحریک طالبان، داعش او القاعده ډلې فعالې دي. نوموړي ویلي دي چې د کډو ژمنو سره د افغانستان اسلامي امارت د ټي ټي پي پر وړاندې اړین ګامونه نه دي اخیستي. د نوموړي په وینا د پولې بلې غاړې څخه د ټي ټي پي په بریدونو کې په سلګونه پاکستاني امنیتي کسان او ولسي خلک وژل شوي دي. د پاکستان دغه استازي زیاته کړې چې پاکستان په وار د افغانستان اسلامي امارت ته ویلي چې د ټي ټي پي پر وړاندې پرېکنده ګامونه واخلي او د دغې ډلې غړي د پاکستان حکومت ته وسپاري. نوموړی زیاتوي چې د پاکستان پولو ته څیرمه د ټي ټي پي خوندي مرکزونه لا هم پخواني حالت پاتې دي. هغه ویلي دي چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا باید له اسلامي امارت وغواړي چې له ټي ټي پي سره خپلې اړیکې پرې کړي. د نوموړي په وینا د افغانستان اسلامي امارت سیاستونه له نړیوال اسلامي قانون سره په ټکر کې دي. دا د پاکستاني چارواکو لخوا هغه تورونه دي چې په وار د افغانستان اسلامي امارت لخوا رد شوي دي. له بل پلوه تېره ورځ د پښتونخوا پښتون سیاستوال او د عوامي نېشنل ګوند د خیبر پښتونخوا صوبې مشر ایمل ولی خان ویلي و چې ټي ټي پي یو ځل بیا د ټول مالکان د سیمې د کنټرول ترلاسه کولو لپاره چمتووالی نیسي.